دا د کندهار د دامان ولسوالۍ د عینو کاریز سیمه ده. د دغه سیمې پر ټولو مځکو سږ کال د غنمو کښتونه سوي دي. کروندګر چې د غنمو د حاصلاتو په ټولولو بوختي وایي چې کرل سوي ټول غنم یې د کیلو او سولري برېښنا په مټ اوبه کړي دي. کروندګر وایي چې سږ کال کندهار کې کرل سوي غنم ډیر دي، خو فصلونو کې د ناروغۍ، وچکالۍ او د دولت له لورې د مرستو د نشت له امله یې حاصلات کم دي. د غنمو کروندګر له دولت څخه غواړي چې د کوکنارو د کښتونو د مخنیوي لپاره د حلالو کښتونو له کروندګرو سره مرسته وکړي. د امبرو در نه راجوړی چې قرضدار یو سر دې خلاص د دکاندارانو ودې قرضداري موږ اوس نسو ردا کولی. اریانۍ اخیستي چې موږ اوس ودې د هغو قرضدارۍ په ادا کړو که موږ په خپله وخورو. اوس نه خپله خوړه کېږي، نه د خپلې خوراکې کېږي، نه د دکاندار غاړه په وځي. دغه دوالې د وښو ده که دا همکاري او کومک وکړي بیا بیخي موږ ته ډېر حاصلات په لاس راځي. د کندهار د کرهنې او مالدارۍ اداره هم د وچکالۍ د ستونزې له امله د غنمو د زیان خبره مني، خو وایي چې سږ کال کندهار کې پر 8400 هکټاره غنم کرل سوي چې دوی د کروندګرو د زیان د مخنیوي لپاره د راتلونکي کال لپاره د مرستو د ویش لپاره چمتووالی نیولی. که موږ وګورو موږ د ولسوالۍ د مسؤلینو پر اساس چې مثلا په ټوله کندهار کې د ټولو ولسوالۍ په سطح 8400 مجموعی غنم کرل سوی چې د هغه د جملې څخه 1000 هکتاره بیا للمي کرل سوی. د کندهار په دامان، ډنډ، ژړۍ، پنجوایي، شاولي کوټ، ارغسان او نیش ولسوالۍ کې د نورو کښتونو تر څنګ د غنمو زیات کښتونه ترسره کیږي چې له همدې ولسوالۍ ترلاسه سوي حاصلات له پروسس وروسته بیرته په یادو سیمو او کندهار ولایت کې مصرفیږي.